السلام علیکم دوستان، خدای دې وکړي چې ټول راته ښه اوسېږئ او د صحت او عافیت ژامې مو پرته نه وي. او دا هم لاسنیوي له موږ سره ډېرې ښایسته، اسانه او ساده جملې دي او دغه جملې حتما سره زده کړئ. لومړی سمایل پلیز، مهرباني وکړه، مسکا وکړه. ویت ا منټ، یو لحظه صبر وکړه. کم ویت می، له ما سره راځه. ډونټ ټچ اټ، دا مه لګوه. واش یور هینډز، خپل لاسونه ومینځه. ایټ سلولی، ورو ورو خوراک وکړه. ډرنک واټر، اوبه وڅښه. سټی هیر، دلته پاتې شه. گو بیک، بیرته لاړ شه. لک هیډ، مخې ته وګوره.